محمد بلال فدا تاسو ته په خیرالی ویم پروګرام ته. دویم ښاغلی شاعر سلامت شاه سلامت صاحب تاسو ته په خیرالی ویم پروګرام ته. مفتی معاذ همدرد صاحب هغه هم د دې ګلونو ماشومانو درد راوستلی تاسو ته هم په خیرالی ویم. او حاکم زلن اورکزی صاحب تاسو ته هم په خیرالی ویم. زما سره خوا کې خالد خان حسرت صاحب خالد صاحب تاسو ته هرکلی ویم. فضل رحیم بنگس صاحب تاسو ته په خیرالی ویم. د مشاعرې آغاز کوو محمد بلال فدا ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او د خپل کلام نه د مشاعرې آغاز وکړي. هر لمحه په دې امید چې خوشحالي به راشي او چېرته زمونږ په شاړو دشتو هم سپرلی به راشي، چرته به مونږ هم په خندا خندا خبرې وکړو یا به یو بل ته اشارې د لري لري وکړو. بلها کلونه مو کړل تیر د خوشحالو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. هر خوا چې ګورم نظر کړم ماتم جوړ دی او کلی په کلی کور په کور باندې یو غم جوړ دی او زما د لاس نه غورځېدلو ته قلم جوړ دی او دښمن د لاس هر یو غم په مونږ سم جوړ دی. په مونږ یې هیڅ نشي پرزو د جړېدو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. زما د قام بچی قلم په زی ټوپک ګرځوي او بسته کتاب غورځولي د کوتک ګرځوي او د باجوړ پیغلې وړو پسې خانک ګرځوي او دښمن زمونږ د قام پیغلې په سړک ګرځوي. پښتون ته هیڅ نه ښکاري خدای ګو د پیسو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. د پښتنو چې هم زنګې او هم ځیګر یادېدو، د پښتنو چې هم زنګې او هم ځیګر یادېدو، هغه چې نوم یې د دنیا په هر ډګر یادېدو، هغه چې حسن یې په هر سیمه بر یادېدو، اوس هغه نه دی چې به کوم یو پېښور یادېدو. په هغه خار کې بل څه نشته د لوګو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. د پېښور حالات مې اوس هم په مزغو کې اوسي، د پېښور حالات مې اوس هم په مزغو کې اوسي. هغه قطره قطره بچی مې په لیمو کې اوسي او زما د قام پیغلې د یرې په کوټو کې اوسي. او پښتون د مرګ او د ژوندون په وسوسو کې اوسي. زموږ ژوندون تیریږي نه د وسوسو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. مقتدا، د آرمي سکول هغه حالات ته هېرېدلو نه دي، د آرمي سکول هغه حالات ته هېرېدلو نه دي. خړوب په وینو مخلوقات ته هېرېدلو نه دي، هغه قیامت قیامت اوقات ته هېرېدلو نه دي، د دښمن دغه واردات ته هېرېدلو نه دي. دښمن ته خوب نه ورځي وینې بهېدو نه بغیر، را سره هیڅ نشته جړه او د سلګو نه بغیر. دا محمد بلال فدا.